Hey guys, assalamu alaikum. It is your host Tuba TikTok. I'm taking you on a new Brookie Shanti vlog. And Jervana, I'm Nanakpal Krita. Daytime, we should just Akpal Krita Nomtale. Nunan Siv Lak Shanti. No bus us Mungarwan, you Palar Bande, and Mungrala Korta, and Zim the Kur, Chikam Gate, the Hotels of Mushkila Banikula, Vikinibus Mungai Pavit, Kida Sivalar, you and Bahar Swissamagurimi feel Kida Mungta. ਕਿ ਜਮੁੰਗਾ ਲੈ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕਾਰ ਬਦਲ ਦਾ ਕਿ ਐਂਡਲ ਦਾ ਕਿ ਲੱਗਦਾ ਪਲਾਂਟਸ ਮੁੰਗ ਕਰ ਲਈ ਨੂੰ ਮੁੰਗਲ ਦੀ ਤਬ ਲੱਗੇ ਬਵਾ ਚਾਉ ਨ ਖਬ ਵੀ ਤੱਕ ਚ ਮੁੰਗ ਦੇ ਨਰਾਜ਼ ਹੋਣ ਦਾ ਬਿਆ ਖਰਾਬੀ ਗੀ ਹੋ ਦੇ ਖੁਲੇ ਸ਼ਿਨ ਸ਼ਿਨ ਸ਼ਵਾਓ ਲਾਈਕ ਪਸਤਰ ਗੋ ਖਲਾ ਕੇ ਦੋ ਨ ਖਵਾ ਐਂਡਲ ਦਾ ਮਾਤ ਧੂਮਰਾ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਉਸ ਸੀਰੀਅਸ ਜੀ ਮਾਦ ਲੈ ਕਿ ਦਾ ਟਮਾਟਰ ਲੈ ਦਲ ਲਾਈਕ ਦਾ ਖਪਲ ਕੋਰ ਸਮ ਜ਼ਿਆਦ ਖਲੇਗੀ نو مادر ویل چې دا به اخوا کم ځکه چې بیا به خراب شي نو زه دلته کې دا پلا کوم سیریسلی سم ښایسته وو ریډ ریډ اینڈ ما ته سیریسلی سم ښه لګي لایک خپل کور کې چې ډفرنٹ ډفرنٹ داسې فروټس یا ویجیټیبلز نو ډېره مزه کوي اینڈ ښه خبرې وي نو زه خو خپل ژور ته بابا ته وایم چې دلته کې ډېر هر څوک کوي ځکه چې ډېر ښه لګي اینڈ تاسو وینئ کتی شی چې دا څومره ښایسته ښایسته دي اینڈ دا په کې لږ چاته خراب شوی و اینڈ دلته کې چې موږ راغلو نو لایک 3 o'clock سمتنګ وینو هغه ټایم ډېر زیاته لایک ډېر زیاته ګرمي وه خو بیا چې دلته کې لږ داسې 5 o'clock شوې ایون 4 ما ته فیل چې د کلي مازیګر سیریسلی ډېر زیاته مزه کوي خپل خوندې وي خلک بهر راوځي لایک خلک اکثر اوده کیږي کلی کې ډېر زیات اینڈ بیا ټول خلک داسې لایک بهر راوځي اینڈ چای جوړ کړي اینڈ سیریسلی ډېره مزه وه اینڈ دا ټماټر خو سیریس زما ډېر خوښ شو اوس دا دی انتظیر اینڈ سیریسلی دا ډېر زیات ټایم اخلي مات لګي دا لاسټ ټایم هم داسې گرین گرین وړوکي وړوکي وو خو دې ځل هم گرین دي اینڈ دا اکثر چې بلیک شي اینڈ سیریسلی دا زما فیوریٹ دي چې دا یخ شي نو سمه مزه کوي چې خورئ نو ښه خبره ده نو ان شاء الله دا به موږ کله غټ شي اینڈ زما نیف یو ماته پته نه ده سو خو داسې خو دې خو چې څه پلانټس دي ښه جینو زما رور پکې دا یو سو ټماټر پکې ما پریښو دا اورنج کلر کې نو زما رور ماته وایي چې بس دام واخله نو ما دام را واغستل دام ټیکو خو ما سی ویل چې دا ریډ شي بیا به ډېره ښه ښه جی ملګرو نو دا اوس ټول موږ دلته کې کېښول چې دا به ځان سره اړو اینڈ امی ته به خایو چې دا وګوره څومره ښایسته ټماټر شوي دي بیا موږ دلته کې خپل ریلیټیوز ګر رالو چې چېرته جسټ موږ اسې لږ ټایم نه راغلو زموږ سره سامان پک کولو خو بس موږ هلته کې چای کې تا کېناستو خو لږ شانتې چای موږ زر زر اوس کړی ځکه چې په موږ باندې آلریډي ډېر زیات لیټ وو اینڈ دا دلته کې حلوا دا او ګاډا حلوا د سینه جوړیږي پته نه هیر شو نه ښه جی نو بس بیا زه کور درآله مین سیریسلی دومره زیاده ګرمي وه بهر بیا ما دا آیس کریم خوړلو اینڈ ویکچم نمبر 8 سیریز ما کتو چې کوم ډېر زیات خاو اینڈ سیریسلی ډېر خاو نو داسې چل دی چې ما له کلي کې چا دا گرین مینگو راکو اینڈ سیریسلی دومره مزه یې کوله زما دا ډېر زیات خوښ وي اینڈ گرین مینگوز خو اکثر ملاویږي نه خو دا اکثر چې کور کې وي نو بیا خلکو ته ایزیلی ملاو شي نو دا ما له چا راکړو اینڈ زما بابا فرینڈ موږ ته دا راوستو دی دیتا خورمانه وي اینڈ دام ډېره مزه کوي چې دام فریج کې کیک دی اینڈ خو یخ شي نو دا چې بیا الله خو ډېره مزه کوي اینڈ دیکھم دا پیٹس وی اہم چھ مات کے بیا خورے نو ڈیر خیستے ہو چھ پہلے لیک ڈرائی شین بیا ڈیر خی اینڈ مل گرو اس نیکس ڈے دا مو فرسٹ رالو بیک ریتا سا کچھ زمانی سو نیفیوز دین زینا سا اغستا اینڈ بیا سو پلائن وو چھ مونگا لار شو خپل نی سو نیفیوز سکول تا زکا چھ دا اہینن سکول کے لائک سکول ریزلٹ دے نو اہین پارا اینڈ دلته کې ما ته دا گریپ جوس ملو شو اینڈ ما ویل نه به اوس کم یخ یخ به ډېر ښه نو سیریسلی زما دا گریپس والا ډېر زیات خوښ وي اینڈ اوس موږ رالو خپل نیس نافی سکول ته اینڈ هغې خو ډېر زیات یریږي ځکه چې اوبویسلی ریزلټ ڈے باندې خلک لږ شانتی یریږي اینڈ زما سسٹر لږ بیزی وه نو زه خپل نیس و نافی سر رالم تا هی ریزلټ پک کولا نو داسې چل دی چې
Dada ghi school de and school life ho seriously zamunga. Khawo bas like metric and 9 class pure ho khawo ho nor. Mungtam school ki mazana ra ko la khub bas bian. No zalla ki dahi to result cards ase prate de ne de ki munga guru de nis wala. And khada ga mungtam mila shu and mashallah zamanis ho jay zat khada hi teacher zamata der khuwal and the teacher zamanis na ta post ko jida sta sok di na ga wat la zama aunt da and pya ma ta teacher wel chi ta di famous aunt da tol time sta bare ke khabar kai and the di ta so der khu khir ta us na der zat inspired zama ta der khushali mila shu zamanis har sa kh kh zama bare ke wai teacher ta and زایز اسٹڈی کوم نو غزدیر اپ ویو مم ہر سبان دینو زکی ٹیچرز لائک ما پی جنی مین زبر سر ہمیشہ ہر چت زام زکا نو دادا ہی ریزلٹ کارڈ دین ماشاءاللہ دے ذات خو نو بس خو خبر ادا لائک پیرنٹس خوشحال ہے چھ ماشومان ریزلٹ خراسی ان ماشومان خو اسٹڈی کئی نو دا زما نیس تا سا ٹافیز پکے ملاو شی وی دیسی ما شمان خوش آلے شی دا سی گوڈیز جو تا ملاو شی لائک نو خدا این بس سمر ٹاسک وی تا ملاو شی وی دے این اس آغا تری کلاس تا پروموٹڈ شوا نو اگی تا ٹول ہر سے کہ زیاد پی پی ملاو دی این پی ملاو دے لائک پی دے کے فرسٹ گریڈنگ کی کی ٹول نا فرسٹ دے And ضروری نہ تھا چھ مور اپلا دی گریڈس باندھی گر بس معشوم خوے سبق کے اینڈ پوئی کے نو بس دا ہم ڈیرا کافی دا نو دا لکھیو سما دا نیفیو با برتھ ڈے بھی نہ ہی دا پار منگ راغ بیکری تھا چھ منگا کیک آرڈر ورکو نہ دل لکھے ہو جائے کل کل کیک دی خود منگا کسٹمائز کیک پکار دے دا ہی برتھ ڈے دا پارا نو بس خود منگا آرڈر ورکو اینڈ اس منگ رالو بہار ووک باندھے اینڈ موسم ڈیر زیادہ خیستہ وہ لائک باران اسٹارٹ کی دو والا ہو لائک موسم داسی ٹائپ فون ہو ڈیرا مزے کا خجی مزگر دس مائے وڑو کی شانتی ولاگ دے امید دے چستا صبح خوشی بھی اور کستا صبح خوشی بھی نظما چینل مست سبسکرائب کی اللہ حافظ